دوستانو په ایکسل کې راسه یو بل انفارمیټیو ویډیو شریکوم څه بیسیک انفارمیشن چې کوم دی هغه تاسو ته درکوم یو څو اهمې خبرې دي په هغه کې اولنۍ خبره به دا وي چې مثال په طور زما سره دلته انسې راغلي دي مثال داسې او اشاریه نه وروسته بیا نور انسې راغلي صحیح ده 3 4 هر څومره چې راځي صحیح ده که نه اوس نور هم دلته ما انزرټ کړې اشاریه دغه شوي اشاریه لاندې زه رالمه اپ ټو سوان تاسو چې څومره دلته انزرټ کوئ که نه او دغه هم پکې یو خبره شوه چې مثال تاسو په خانه کې لیکل وکړئ او هغه سیوا راشي اوس دلته دا نور هم پسې ما سیوا کړلې که نه دلته ګورئ اشاریه ما سیوا کړلې په خانه کې نه راځي نو جست تاسو به دغه کالم د پاسه ډبل کلیک وکړئ هغه به تاسو بالکل پیکس راشي څومره چې لیکل تاسو کړي یقونه به دا کالم کولاو شي دغه هم پکې شوله بل داسې چې د اشاریه زه اوس دلته غواړم چې د دې نه د اشاریه ختمه کړم موږ به دلته راوند فارموله استعمالوله چې راوند اپ ټو دا مطلب اپ ټو 2 ډیسمل پلیسز 3 ډیسمل پلیسز ایټیسی چې دونه انسو پورې دي زما سره د اشاریه نه وروسته انسې ختم راونډینګ اپ نمبرز دي مو کې او د اشاریه نه وروسته زما سره یو انسه پرې دي موږ به راوند فارموله استعمالوله او جست تاسو داسې کولی شئ چې دا سلیکټ کړئ او راشئ په نمبرز کې په هوم مینیو کې نمبرز کې دی اپشن ته यो دواړه تاسو ګورئ د یو کار سره چې زه دا وایم ما څه به د اشاریه نه دلته تاسو ګورئ راونډینګ اپ نمبر به هم کوئ او دلته به اشاریه نه زما څه د رایټ سایډ چې کوم انسیري دا وه رو کمی لکه ګورئ زه دا اپلای کوم تاسو دلته ګورئ د انسو ته یو تې کمی صحیح ده اپ ټو دغه او راونډینګ اپ نمبر هم کوي څنګه راونډینګ اپ نمبر کوي ګوره بیرته واپس ته دې نه راځي چې څومره اشاریه کې ته غواړئ حقونه به تاسو راځي دلته اوس ختموي ګور راونډینګ اپ نمبر څنګه کوي دلته 56 دی دلته 67 دی ته ګورئ 67 او دلته 6 ده نو چې زه 2 انسې پرېښوستل غواړم د اشاریه نه وروسته د دې نه به 68 جوړ شي راونډینګ اپ نمبر به وکړي څنګه دی ته تاسو ګورئ ښه زه دلته اشاریه نه وروسته 2 انسې پرېښوستل غواړم دلته 67 تاسو ګورئ 68 جوړ شو نو راونډینګ اپ نمبر یې وکړو او د اشاریه نه چې وروسته کوم انسې دي مثال زه ټولې ختمول غواړم هغه یې راله ختمې کړلې دغه یو اهم اپشن شو صحیح ده اوس دویمه خبره زما سره دلته دا ده که چېرته تاسو یو فارموله اپلای کوئ او هغه نه اپلای کېږي مطلب ستاسو په ذهن کې بالکل تاسو صحیح فارموله اپلای کوئ او هغه نه اپلای کېږي د هغې اهم ریزن به څه اهم ریزن به دی اوس مثال په طور دلته ما انټري کړې ده صحیح ده که نه دا واپس به زه کالم بیرته لږ وړوکی کړمه دلته ما دا انټري کړې ده صحیح ده او دلته زه فارموله په دې باندې د سم فارموله اپلای کوم هغه نه اپلای کېږي ما څنګه نه اپلای کېږي هغه کې به اهم مین غلطي به دا وي که نه چې ستاسو دا جنرل تاسو وینئ په نمبرز کې دغه جنرل اپشن دا به د دیز نه بدل شوی خامخا مثال په طور باندې اوس زه دلته کومه اکاونټینګ ته مې کوو او دلته زه استعمالوم سم فارموله سم موږ ویلو چې موږ له څه کار کوي سم بریکټ مې هم شروع کړو موږ دا سم کول غواړو اسانه فارموله ده اوس به دا زما څه نه اپلای کېږي ګورئ مطلب ما له بل څه کې جواب راکړو ما دا سم کول هغې به ډالر کې ما له جواب راکړو نو اهمه غلطي به ستاسو دلته دا چې دلته به دا اپشن چې کوم دی دا به تاسو جنرل ته کوئ صحیح ده جنرل ته کوئ نو واپس به اپلای شي هغه ما له جواب په خپل راکړو دغه شوله هر قسم فارموله چې تاسو اپلای کوئ او هغه نه اپلای کېږي نو نو ټینشن تاسو صرف دغه جنرل اپشن ته واړوئ د دې نورو نه تاسو طریقې بس فارموله به الریډي اپلای شي دویم اپشن درېیمه خبره دا ده چې موږ به سم فارموله اوس اپلای کړله که نه ایکول سم او بیا به هم دا رینج ټول سلیکټ کړو اوس مثال دا وم چې زما سره ټوله ډیټا نور پسې زه انزرټ کړم او دا زه سم کول غواړم نو سم فارموله زه دلته اټومیټیکلي ډایرکټ اپلای کولی شم د یو شارټکټ نه شارټکټ سره الټ دغه چې څومره ډیټا دغه ته مخامخ په دې سیل کې زه اوس دا فارموله اپلای کوم نو زه به ووایم الټ او د ایکول بټن الټ ایکول په خپله زما سره سم فارموله هم راغله چې څومره رینج د هغه سلیکټ شو صرف انټر به ووایم دا زما سره جمع کړئ صحیح شو پوه شوئ واپس ته ګورئ څومره دا کوم ډیټا چې ما انزرټ کړې ده انټري مې کړې ده دغه ته مخامخ په دې سیل کې په دې خانه کې به زه الټ او ایکول بټن پریس کړم نو الریډي زما سره فارموله سم فارموله هم راغله او څومره هم چې رینج د هغې زما سره الریډي سلیکټ کړو